برب قسم چې ګورده در لخرسومه او دا خرچه په کوم ورو باسمه ده ټیک ده د کور مې د پلار سره خبره کړې ده ماته یو ستانه ما سمونی کړې چې څه خو کې راوکا السلام علیکم ګرانو ملګرو صادق خان توري ما او دلته باړې ترالو په خور ته کم دی کې چې کما ماشوم کویته پریوته و او سو غزلاند پزمکه کې ماشوم پریوته و هغه کې چې کم دی نو زمیر خان زمیر راغلی دی ایشان هم راغلی دی او دا زمیر خان زمیر دغه وینا وا چیره زما خپل کورم چې کم دی په دو لګوم پیسې لګوم ما موبایل چې څه سامان خپل کور خرڅوم لکه زه دا ماشوم چې کوم دی په هره طریقې دا زرو باسم زمیر خان زمیر سره موږ د غری صادق صاحب چې راغلی یو باړې تا کوم خبره چې بیګا په ویډیو کې کړې و باغې باندې وسم کلک ولاړې ما ولا دا خو د پیسو دغه سوال دی چې ما ورته وی ګردم در لخرڅو ما کورم در لخرڅو ما خو دې ماشوم دراوتو ماشاءالله پر دیان ډیر خواغه خلق ته ډیر پښتانه خلق ته دا سن دی چې هغه وطن دی ویلی دا پلار ته ډیر خلکو ویلی دا وس مونږ ورالو مونږ ورته سونه مينته کو خواغه وي چې مونږ له یو ورځ ټیم راکای نو الله دی وکړي چې مونږ د خبره ته ایګری شي او که ایګری نه هم شو نو دا هر انسان چې کم نه نو په خپل وس ملامت لري بیا بدل د پلار په وس کې نه یا د مشرانو په وس کې نه هغه ته بیا دا مطلب او د دې راوته باندې ته پوي شوې دي خبر باندې چې لکه طریقې کار به طریقې کار د ټولو نه دغه چې ماشاءالله دې ته ایریا او پندا که په شاول وي او که په چوبي سینچې بور چې دې ته سلور وانه طرف ته وشي ان شاء الله د الله نه امید ساتو چې راو بو زیزه کچ په دې کې د ارس چې کم دین د الله په حکم کیږي او د الله پر رضا کیږي چې پس کې د الله رضای الله دې هغه وکي نو ان شاء الله دا سبا ورځې پورې انتظار دی سبا به مونږ ته سوال جواب کوي نو خبرې خو دغه خبرې دي زمیر بای دغه خبرې وکړې بس بیګا خبر شوم زمیر بای ویډیو مو کتله بیا سره کانټیکټ مو کو بس مونږ مو سره لږ دستا تر وړاندې درسو کوشش کوو چې څنګه زمیر بای لګیا دی ولله دې ته مو کو ته مونږ کې یو جذبه او همت راچو چو یار مونږ هم را لګو نو صادق بھائی وہ پجون کے حق وقت کار شی سڑے د بنیادم چې په کار شي سړی غنا او د خلی خبرې وی د خلی خبرې او سړی هغه چې په کردار شي سړی نو حقیقت کې دا غوی والد سب ته بلا خلکو خبرې کړې وی چې یاره مونږ یې در لکو مونږ جوز دغل ته ورغلو نو چې ما خبره شروع کړله ما زمیر ته بیا دعوت ورکو هغه خبرې وکړې نو ډیر خلک راغلی و په دقه خبرې باندې چې یاره مونږ یې راوباسو ډیر ماشاءالله پښتانه په دې عقل باندې دغه غم خپل غم ګڼي نو ډیر خلک دغلته ناستو او هغوی وی چې یاره مونږ دا ماشوم چې کم دی د دې خبر نه د دې کوی نه راوباسو خو هغوی هغه خبره چونکې پته نه لګي نیش وکولې یا هر څه وجه چې مونږ خبره وکړه نو هغوی خپلې خبرې وکړلې نو دا د پښتنو یوه جذبه ده او ان شاء الله پښتانه چې دغه سه په اتفاق وي او دغه سه په دغه باندې ان شاء الله چرته به هم نه ناکامي یو نه به خرابي ان شاء الله امید جوړيږي کوی دي خبره سره یې غرشنو سبا ا دې لکی یو کست دې په پورا کوشو کی سو کی چې دا څه حادثه څنګه راغلی و السلام علیکم ډیره مې ربني عزت منشه یو جان مننه تاسو دومره راغلی دومره ټیم را کړلو دا شارټ کټ مې پوي کوم ټیم ډیر اوټ دی او دا اصل کېلته والد صاحب سره راوتی و دلته پټی کې لګیا و نو هغه بس دغه چکم ورکوټې مشوم و دا والد صاحب ته وایي چې یاره بابا زه لږ دیخوا ځمه نو هغه اصل کې سترګو نظر دی کمزورې نو مزورې تقریبا د شپې خو هسې هم نه لګي چې ورځې هم لکه ډېر کمه فاصله کې نه نه ورځ وه تقریبا د پی ایم ټایم وه چې ساڑھے دو بجې وې دو بجې نه دس تاریخ باندې دا واقع شوې وه نو هغه به ته دیخوا راغلی نو بس دې ټایم کې دې چیرې لاندې گزار شوی دی بور ته او نو بیا هغه بل ورورې و هغه آواز شروع کړو چې یاره بابا یخیا کوی ته لاندې پرېوتلو نو هغه چې لاندې پرېوتو نو بس والد صاحب بیا راغلو هغه نظر له کمزورې هغه بیا د کوی په غاړه باندې سملستو نو لاس یې هسې والو نو چیرې شروع کړلې چې یاره یخیا نو کم ځای که نه نو بس دې ټایم کې یخیا چیرې هسې بابا وزن کړی دې ټایم کې خو دې داسې لکه په شوټ کې نه لاندې تللی چې ووایي چېره دې ډېر تیز تللی داسې په آرام آرام روانو بس دغه سیډونو والو کاڼو ماڼو نو بچې څه ټایم یې د لکه تقریبا چار پنج منټ دې چیرې لاندې لکه هغه هغې نه بعد چیرې مکمل هغه شو دلته بیا دغه اسټاک والا ملګري وو نور دغه علاقې والا بس دا بیا راغلی بیا تقریبا داسې پندرہ بیس منټ کې دن نه دن نه دی مونږ دی باړې چې کومه ریسکیو را دا راورسېدل نو هغه خپله کاروي سټارټ کړله
بیا پېښور جمرود والا نور د علاقې والا چې کومه انتظامیه ایم ان ایم پی دا ټول کسان دلته ډی پی یو کوم غری پولیس هم والا مکمل نه دی خو شیر دا دا اصل کې د ځمکه داسې چې اوس لکه د سره سیډونو تبور شروع شي هغه نو دغه وایبریشن ډیر زیات دی د ځمکه دا ډیره زیاته کلکه مونږ ته د ځمکه خپل علاقې پته را نو دا ډیره زیاته سخت دی سره چې بور شروع شي سایټ کې هر څومره هغه کې یا سورنګ ورته شروع کې دا کې وایبریشن نو دا چې کم دی د وی کې دی پروت دی که نه نو د سیډونو ته به د تر اخانی منی را خور امور به ور پریوز نو د تر ډیر لکه مشکل وغه جوړگی حال یې دار چې لکه اخیری بیخی بس اپشن دا اخیری اپشن دی چې د کس نه بغیر لکه کوزی دونه بغیر دا شی ډیر نه مناسب لري ډیر نه مناسب دا شی نکی بل رنگ لکه دغه طریقه وغه نه جوړیږي ډیر مننه جی تاسو د وخرا کولو هغه کم کیفیت چې کم دم کې دا ماشوم اواز کوي د لاند نه دا په دغه پلار باندې تیریږي چې دغه لمحه بسیه نور هم دا سره چې کوم دی دا قبر شریکوم دا تاسو وګورئ جی زه په د پاس نو سو پنکړې دا کړې دې دا پنکړې دې نه پنکړې په لکه مطلب لاندې ورته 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 ان شاء الله
خدای دې بشل لک روپې راولي والله چې په دې خبر کې ولا خیر کوم نو خیر ولا غواړم نو نور تاسو ته خیر دې وایي بس که رضا شو جو الله دې زمونږ نوم رضا شو که رضا نه شوم الله دې رانه رضا شي بل کوشش به مونږ کوو زمونږ کوشش دی نور تاسو خو اندازه واخېسته که نه شي انشاءالله الله دې خیر کړي وردو والد صاحب سره مو خبره کوو لکه بیا بولې انجینیر را وغواړو ابه دې شیزانو باندې ډېر ښه پوهېږي مطلب د هغوی دا کار دی که نه بیا به اندازه وایم بسم الله الرحمن الرحیم اصل کې زما تعلق چې کم دی نو د ملکڼي جنسی سره دی علم کې باړه زمونږ نه لرې هم دا خو انسانیت داسې شعر چې دا دی په هر انسان کې ژوندی وي دا دې په چا کې نه مري علم کې دا ویډیو ما ته ډېرې ملګرو هم راولېږله ما وم کتله بیا هم زه درته په دې باندې قسم خورم تاسو افریدیان چې کم دی تاسو ماشاءالله ډېر پښتانه خلک یې د روټۍ نه والا تر د غم خادی پورې دا مونږ ته پته ده دا داسې نه ده چې په دې افریدیانو کې به څوک نه وي چې کاکا ته به دا پر نه کړی چې ستا دا ماشوم به چنګی چې کم دی نو دا به په دیره کې خف کو دا کوی لازې او بسې کولا وکړو خو باید مال ډېرو ملګرو نه واورېدل چې دوی ورته ښه نه دي کړي زه ورته بیا هم دا خبره کوم ځکه چې نن سبا فیسبوکي دور دی هر سړی په موبایل کې یو خبره ریکارډ شي هغه بیا نه ورکېږي زه اوس هم درته دا وایم چې ما بیګا د شپې پلار ته کال کړی لا اله الا الله محمد رسول الله هغه ته مې وویل چې دا جی دا کور زه یوې مسلې د خرڅوم او داسې چل شوی دی ما ته یې وویل بالکل بیا کور دی سبا وله سړی وګوره خرڅې کړه نور چې مې څه وس دی تنخواه مې ده خرڅوم یې دا د لاس موبایل مې دی دا درله خرڅوم په دې پېښور کې درله په کور کور کې چانده کوم او ستاره دی دا زوی پرې د دیز نه راوباسو دا نه چې دلته څوک مالداران خلک نشته ماشاءالله ښه مالدار خلک شته تا ته یې ویلې هم دي خو باید چې دا کاکا دې ته تیار کړي نو باید که زمونږ سره دې خبرې ته دا تیاری چې دا ماشوم راوباسو او په دیره کې دفن کړو ځکه چې دا به ټول عمر د ده دپاره دغه لکه په واحد که تاسو په ټوله دنیا کې وګورئ نو 85 میټر قبر به دا وي دا به د کوی قبر وي
نو کدا گے تزمون سرا داتا سو کم مشران جناسے کتا سو دے کاکا تا ویلے شور دگے زمون سرا دے خبر تے تیاری گی نو چکار پہ شروع کو توکل پہ اللہ دے اللہ کز ایمانی خبر اگر تکو داسے داسے گٹ گٹ خانان خانان خلق تے دبتو گردی پیلی دبچو گردی پیلی کو اگوی مطلب گردا ور لگوری پیاو مذہب مسلمان نن چخپل گردا ولا گردا ور لخرسوم په میډیا په ټول خلک دا आवाज اوري خپل ګردا ور لخرڅو کاغه تم څوک تیاری د ماشوم را وښکو ته مونږ تیاری او باید کله پلار اجازه راکړي مونږ ته دی وای او کنه نو بس الله دې دل ته صبر ورکړي او دا غمل کڼ راغلی مونږ بزو ٹھیک ده زه یو خبره کوم مو ته لته بار کم بار نه راي په تاسو باندې شیخ مارکیری هم جون کون کلی وسیږي خپل فاونډیشن دې احساس فاونډیشن له کنټینر چې اټ ګنته کې مونږ دا روبو شو دا مونږ ولا شو بس مونږ د شي باندې دیګو مونږ کړی دی نو بس تاسو ول طریقہ راغلی مړ شو ځوان دی او تاسو وایو و چې وا پات شو لو نو دا د ټول قوم د ټول پښتانه را غري مونږ دی بس مونږ د غان کوي د بلورو د خونه ولا یې بکر صحاوی یم شکریا بسم الله الرحمن الرحیم مونږ د معروف کاروان سره تعلق سو ته چونکی مخلص خرشته و دا ټول کومه سره ته پښګندلې خبره نو ټول لیک یو کوم چې تر مسلمان دی دا یو قوم دی اته چې را کومه جذبه الحمدلله مو دومره زړه پر ژوند دی شو چنانه په مسلمانونو کې داسې ځوانان شته چې هغه په خپلو بچو باندې خپه کیږي او خپل اسلامي او انساني ژوندۍ چې کوم دی برابر ورو دا چې کوم مصطفی وایي راي دغه چې کوم ټیم وخت راي ان شاء الله چې مشترکه قربان کوو سیاست به په نه کوو ان شاء الله چې اسلام په قانون کې دنه قربان کوو مورو به چې کوم کاروان وکړای راي دغه مليری مو سره چې کوم د کوم څخه خل د طرفه یو ځوان وکړای راي دغه مليری ان تاسو ټول کومناري زه خواست کرده او پیردو کومونو ده طرف رو غلایم چه خود ده مشوره کردی رو ده غفرور کومونو و تکوم او پیردی چه ده ایچ خبره نرو ده میو دیره پاسونا طریقه پمیو کوم بنده کشل شلا کاری پیرو شکا کرور که و تک کرونا خود برو بیسی کرور پی کومون بردوش که ولی شو دوا کرونا کومون بردوش که ولی شو و سر به انتظار ده مصطفی آقا ترائی چه دا مولا اڈ رو کی و کلا میتا ہویا انشاءاللہ چه ملکان مرگری نا چه تول اسلام بیب کے شارکی کو چه دیب شکل بیو کور کا ہو اللہ خوشول و بود کا اللہ مرگر دیرا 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 حکومت سرکوری ایم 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 پی اے چیئرمین صاحب امین فلولی مدثم الحار غریب امیر عالمان ټول راغلل مونږ د داسپور مونږ د غوډه خدمت نه مونږ د غوډه غنا ډېر مطمئن یو ډېر مطمئن یو ډېر شکر مو دی بیا حالان چې تومن نوجوان دغه چې قربانی ورکوم دا په سینه نوره ده پر اسلام الله تو ډیر عزت مون کی الله دې ډیر قدر مون کا دې دوی دوی نار غلای مون ته خبرې تا نه نوی دې مون ته رسپ ولا حکومت سوال ته نه نه کی چې ارمن سے په پلیو دا سوال فور غریب ولا مون چې کوم رو خبر پور پور باندې رسپ ولا سره چې کوم شرمو او مون بل پور تر یو خپل کوم څه باندې ونه شو نو چا تم داسې نشو ولای کنه لکه حالان کې پاسپان دا خلک وویل چې بس داسې موږ پرېښودل بس چې پرېم خوا اوس تاسو ته یو الله دې تاسو ډېر عزت مونږ کړي الله دې تاسو ډېر خوشحال وبو شي مونږ دغه میډیا والا ته دا ټولو غریبانو چې کوم اسپاین میډیا والا څه کړو خو بس هغه به اخیستی وو پلار مې مونږ راغلی کوي په غاړه باندې شپاتې را کړي وو مونږ ته ډېر خوشحال دي مونږ په خوله په ژبه داسې الفاظ نورو چې دغونه وکړو چې وایو چې دا مونږ هغه سوال مې ته کوي اپیل مې ته کوو عرض مې ته کوو خبره مې ته کوو ځکه چې دغه مونږ یو دل دې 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 نمبر سیو کر برف قسم چې ګرده در لخرسومه او دا خرچه پکو مرو باسمه
ټیک ده د کور مې د پلار سره خبره کړې ده ماته وی ستانه ما سمونی کړې چې څه خو هغه وکړه نو زه د خبرې بنئ الله دې تعالی د زړه صبر درکې او دغه یو ورځ انتظار دی یادی چې دا یو ورځ صبر وکای دا یو ورځ مونږ دلته ملګرو نه لمبرې واغستې او ان شاء الله تعالی سبا به در سره بیا مونږ کانټیکټ کوو چې څنګه ستاسو خو خوا کدری ورځی په لګي کدو لګي کپینځه لګي کپورس کې راوځي کشپې کورځي په قضې به تناسیو او ان شاء الله دا ارمان مده خدای پوره کوي خو چې د دې نه 15 متر قبر لا په دنیا کې لچا نشته واده ورې دا زمونږ د پاره د پیغور خبره ده پیغور زمونږ د ټولو پښتنو د پاره خو بیا الله دې وکړي چې دلته ډېر خخ خلق شته تا ته ویلې مې چې راوباسو الله دې غوي له داغه اجر او ثواب ورکړي مونږ له دې الله زمونږ درې خبرو چې مونږ سکو الله دې راغه اجر راکړي او ان شاء الله تعالی دا سه بدر سره ولاړی یو لکه سړی چې د خپل رور سره یا د پلان سره ولاړی ٹھیک ده بجما السلام علیکم بھائی السلام علیکم Altyazı M.K.